بازم خوش آمدید به برنامه سلام 1396. خدا کنه که تا حال با ما خوش گذاشته باش. دوستان عزیز، مهمان این بخش برنامه ما زن افغان است که با تصویر به نام دختر افغان به شهرت جهانی رسید. تصویر دختر افغان که در مجله نشنال جیوگرافیک به نشر رسید و نماد از جنگ و مهاجرت در دنیا شد. به افتخار خانم شربت گله یک کف محکم بزنیم. شربت گله هغه افغان کډوال میرمن چې د شنو سترګو عکس په نړیواله کچه شهرت موندلې دی او تازه هیواد ته راستنه شوې ده. السلام علیکم غالیا نورونو، تاسو ته ډېر سلامونه د نوي کال مبارکي. او ډېر زیات خبرونه ته خراغلی تاسو او وطن ته خراغلی. مننه دوستانو، همدا اوس د بی بی شربت ګلې سترګې ګورم او شاته هم د دوی انزور دی. ماشاءالله اوس هم سترګې همغه سي ځلېږي لکه کلونه کلونه مخکې چې ځلېدي. او الله تاسو ته یو ډېر ښکلي سترګې درکړي دي. زه فکر نه کوم ستاسو د سترګو په شان په نړۍ کې داسې سترګې څوک ولري. یک تصویر بسیار مشهور نه تنها در افغانستان، در تمام جهان. څو کاله به شوي له دې عکس څخه تر اوسه پورې بیبي؟ دا زه د لسو کالو مچ دا عکس نه ایستلې. څه وخت تاسو مهاجر شوي یاست؟ زه د اتو کالو ما چې موږ مهاجر شو. او دا چې اوس د څو کاله دا خو به نه پوښتو که نه؟ یعنی شاید درې څلوېښت کاله عمر به مو وي. پنځه دېرش کاله مې تېر کړ پاکستان. ها ها، د کډوال ژوند او په خپل وطن کې د ژوند څه توپیر شته؟ ډېر توپیر شته. غریبي وي چې خپل وطن وي، خپل وطن او ګل وطن. د خپل کورنۍ په اړه موږ ته ووایاست. زه درې لورانې یو زوی. د هغوی سترګې هم ستاسو په رقم دي که نه؟ نه، زما په رقم نشته. په ټول کورنۍ کې یوازې ستاسو سترګې ماشاءالله داسې شوي؟ یو زما د مور د طرفه نیا وه، یو مو پلار و، او یو مو ورور ده، یو مو خور ده. ډېر عالي صاحب، د انځور اخیستلو څو مودې وروسته بیا تاسو خبر شولاست چې ستاسو دا انځور په نړۍ کې دومره زیات مشهوره شوی دی. اوولس کاله پس. اوولس کاله پس تاسو خبر شوی؟ بیا د کورنۍ عکس العمل څه و کله چې ستاسو کورنۍ او تاسو خبر شوی چې ستاسو عکس دومره مشهوره شوی دی؟ که موږ خو پښتانه یو، وارخطا شو ډېر که نه؟ هغه هم خفه و، زه هم خفه وم ډېر. حتما د اولادونو پلار کوم ځای کې د عکس په کوم ځای کې کلیدې حتما ویل دي چې دا کته که داسې خو نه دي ویلي؟ ولې سر خفه شو بیا وروسته خوشحاله وم. بی بی شربت ګلې، موږ کله چې ماشومان و موږ اورېدلي وو چې ستاسو سترګې جادو لري او ستاسو سترګې کولی شي د ناروغانو درملنه وکړي. مجیب جان هم ناروغ دی. دا څنګه خبره ده؟ آیا دا رښتیا ده؟ سترګې داسې وای نو زه به ولې داسې خواږې ترخې او تکلیفونه مشکلونه به راباندې تېرېده. هېڅ هم نشته خو هسې بس. څه پیغام لري میرمنو افغانانو او ټولو افغانان کډوالو ته؟ کډوالو ته ما دا خواست دی چې خپل وطن ته راشي، کوم چې هلته اوسېږي هغو ته دا وایم چې خپل وطن ته راشي. خپل وطن او ګل وطن، هر رقم یې خپل وطن دی. خپل وطن، ګل وطن، ای گفته زمان ثابت میشه که شما دور از وطنتان باشین و احساس کنین که وطن چقدر براتان عزیز است.